ډیرو محترمو لیدونکو او اوریدونکو مشاهدینو او حاضرین مجلس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام داسې یو دین دی چې د ژوند هر اړخ ته شامل دین دی. داسې مسله، داسې لانجه او داسې یو کار دنیا کې نه را پیدا کیږي چې اسلام کې د هغې حل نه وي. چاته د هغې معلومات وي او چاته نه وي. یو د دغې کارونو نه هغه دا دی چې اسلام د ټولنې اهمیت دنیا ته ښودلی دی، او چونکې ټولنه هغه د وړو وړو کورنیو نه جوړیږي چې شروع د ښځې او د خاوند نه کیږي، دې باندې اسلام ډېر زیات اهتمام کړی دی.